د نبی علیہ السلام متعلق څه عقیدې ساتل پکار دي؟ جواب: نبی علیہ السلام د الله بنده انسان او د خدای پاک شیو رسول پرشتہ نه خدای نه دی. د الله پاک نه پس په ټول مخلوق کې افضل څوک دی؟ نبی علیہ السلام. دریم نمبر د ټولو نبی علیہ السلام د ګناهونو نه معصوم دی. د معصوم څه مطلب دی؟ چې نه ته صغیره ګناه شوی، نه ته کبیره ګناه شوی، نه قصدن کړی دا نه سهون کړی دا. او دا عقیده د تمام انبیاء سره بساتي. صحیح ده چې یو پیغمبر نه هم یو ګناه هم نه شوی، نه صغیره نه کبیره، دې ته معصوم ویل شي. څلورم نمبر نبی علیہ السلام باندې الله پاک قرآن مجید نازل فرمایا، قرآن مجید یې په نازل کړی. پنځم نمبر نبی علیہ السلام شب معراج کې الله تعالی اسمانونو ته غوښتیو او جنت او د جهنم او داسې نور ځایونو باندې چکر یې ولور کړی. او شپږم نمبر نبی علیہ السلام د الله پاک حکم سره ډېرې معجزې موږ ته ښودلې. اووم نمبر نبی علیہ السلام د الله پاک ډېر زیات عبادت کوونکی او بندگی کوونکی. اتم نمبر نبی علیہ السلام اخلاق ډېر او عادتونه اعلی درجه باندې وو، ځکه قرآن کې وته انک لعلی خلق عظیم ویلې شوی. نهم نمبر آپ کو خدا تعالی نے بہت سی گزشتہ اور آئندہ باتوں کا علم عطا فرمایا تھا. اللہ پاک نبی علیہ السلام ته ډېر د تیر شو او د آئنده خبر علم ورکړیو چې نبی علیہ السلام د دې نبی خپل امت خبر کړی دی. لسم نمبر نبی علیہ السلام الله تعالی ټول مخلوق نه زیات علم لور کړیو، لیکن عالم الغیب نو. عالم الغیب کېدل سره د الله پاک شان او دغه خاص صفت دی. نبی علیہ السلام چې کوم خبر موږ ته د قیامت احوال بیان کړی دي یا د جنت جهنم، دې ته انباء الغیب ویل شي، علم الغیب ته نشي ویلی. او نبی علیہ السلام خاتم النبیین دی، نه پس په بل نوې پیغمبره ناراضي، صرف عیسی علیہ السلام برازي چې د مخکې زمانه پیغمبر دی، اسمان نه براګوزیږي او د زمنګ د اسلامي شریعت پیروي او د دې اقتدا کوي. دولسم نمبر نبی علیہ السلام په تمام انسانانو او جناتو د پاره رسول. دیارلسم نمبر نبی علیہ السلام قیامت پر ورځ الله پاک په اجازه سره د ګناهګارو سفارش کوي. د دوه نبی علیہ السلام ته شفیع المذنبین ویل شي، الله پاک په سفارش قبولوي. څوارلسم نمبر نبی علیہ السلام چې کوم خبر حکم کړی په دې عمل کوو، سنه منې کړي هغه نه بزان بچ ساتو، او کوم واقعات چې خبر را کړی دی هغه باندې یقین کول په هر امتی باندې ضروري دي. پنځلسم نمبر نبی علیہ السلام محبت ساتو او داغه تعظیم کوو، او دا محبت او تعظیم د نبی علیہ السلام په هر امتی باندې فرض او لازم دی. لیکن تعظیم با هغه تعظیم کې چې د شریعت نه مطابق وي، شریعت نه خلاف نه وي. شریعت نه خلاف خبره ته تعظیم او محبت وي دا بے وقوف توب دی. لکه په دې ربیع الاول کې چې بعضې بریلیانې کوي، څوک پکې جلوسونه کوي، څوک پکې جنډې جوړوي، څوک پکې شنه کمیسونه اچوي، څوک پکې شنې جنډې چې کوم دی دلته بیجونه لګوي. دا د محبت اظهار نه دی. محبت اظهار عمل کولو ته ویلی شي چې په سنت طریقه د پیغمبر پاک باندې روان وي. دې ته ویلي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني، قل اطیعوا الله واطیعوا الرسول. دې ته بس دی.